طريق الله أحياني من الأحزان أنجاني ويأخذني إلى عفو وفوز بعد خسران. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وقال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. زمن موضوع شروع حقوق په حقوق کې حقوق الوالدین د مور پلار حقوق ذکر شو. د مور پلار د حقوق نرستا د بچی حقوق په مور پلار باندې هغه ذکر کیږي. اسلام هر چا له خپل حق ورکړی دی، لکه څنګه چې د مور پلار حقوق دي په بچو باندې او د مور پلار واجبات دي په بچو باندې، نو دغه شان د بچو هم څه حقوق دي په مور پلار باندې. د بچو حقوق په قرآن او په حدیث کې ذکر دي په ډیرو مواضعو کې. په دغه مواضعو کې یو موضع یو ځای دغه آیات چې موږ ذکر کو، الله رب العزت فرمایي: یا ایها الذین آمنوا، اے ایمان والو، قو انفسکم و اهلیکم نارا، خپل ځان او خپل اهل د اور نه بچ کئ. آیات کې الله رب العزت انسان ته حکم کړی چې خپل ځان او خپل اهل، خپل بچی، خپل ښځه، خپل اولاد دا د اور نه بچ کا. نو په انسان باندې اولن د خپل ځان اصلاح ضروری ده، چې اول د خپل ځان اصلاح وکي، د هغې نه وروسته بیا د خپلې ښځې اصلاح او دارنګې د بچو اصلاح او د هغوی تربیت، دې دپاره چې د انسان په خپل هم د اور نه بچ شي او د هغه چې کم اهل و عیال دی، ښځه او بچي او کوړمی ده، چې هغه هم د اور نه بچ شي. په احادیثو کې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم چې زموږ مربی دی، هغه فرمایي: کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته. هر یو په تاسو کې راعی دی، شپنکی دی،
هر یو پتاسو کی مسئول لے دخپل رعیت تپوس پداغی نکیگی الامام راعن و مسئول عن رعیته دا امام دا بادشاہ دا مشر نبا داغی دا رعیت ببارکی تپوس کیگی والرجل راعن فی اہلیه و هو مسئول عن رعیته سڑے دخپل اہل ببارکی مسئول لے داغی نبا تپوس کیگی والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها خزا د خزینه به د خاوند د کور په باره کې تفوس کیږي داغه د بچو په باره کې پدې تفوس کیږي چې تا د دې تربیت کړه نه او کنه دې کړه نو په دې حدیث کې دا خبره بیان شو چې هر یو شخص هر یو انسان د ما تحت مسؤول له د انسان لاندې چې کم کسان دي او داغه په تربیت کې دي داغه په پرورش کې دي نو د دغه ما تحت تپوس په دغه مشر نه کیږي دارنګي خزا او سړی دا مسؤل دي د خپل رعیت په باره کې دا خزه او د سړی پر رعیت کې داغه بچی داخليږي نو دغه خزه نه او دغه سړی نه بعد بچو په باره کې تپوس کیږي چې تا د دې تربیت څنګه کړی دی هغه له حقوق ورکړل کنه نو بیا د بچی ډیر حقوق تی بعضی حقوق د بچی د ولادت نه مخکې دي او بعضی حقوق چې کله بچی پیدا شي دا حقوق تی هغه حقوق چې د بچی د ولادت نه مخکې دي نو سړی چې کله خزه کوي واده کوي نو فکار دا چې د داسې ښځې سره واده وکړي چې هغه صالحه ده نیکوکاره ده دینداره ده د تربیت په چل باندې پوهیږي اخلاقي ده خپل اخلاق برابر دي نو چې کله داسې ښځه وي خپله دینداره وي اخلاقي وي نو د هغې د بچو تربیت په مخه وشي او چې کله ښځه بد اخلاقه وي بیدینه وي نو د بچو تربیت په هماغسې په بد اخلاقۍ سره او په بیدینۍ سره کیږي نو اولاً چې سړی واده کوي ښځه کوي نو شریعت کې داسې ښځې له ترغیب ورکړی شوی ده چې هغه دینداره وي حدیث کی راضی تن کا حل مرأة لأربعین عام عادتن چی دا خزی سر نکاح کی گی نو دا سلور و خسلتونو دا سلور و خویونو دا وجینا دا غی سر نکاح کی دیش لی مالیها ولی حسبها ولی جمالها ولی دینها دا سلور خسلتون دی عام عرفن عادتن دا سی خزو سر نکاح کی گی دا غی دا مال دا وجینا خز دا مال دار دا د دغه مال د وجه نه د هغې سره نکاح کیږي چې زه به ورسره نکاح وکړم نو د هغې چې کوم مال دی هغه به زما کور ته راشي ولی حسبها د حسب او د نسب د وجه نه چې د هغې حسب او نسب شریف نسب واله ده غوره او بهترین نسب واله ده ولی جمالها د هغې د جمال د وجه نه د هغې د ښایست د وجه نه د هغې سره نکاح کیږي ولی دینها او د هغې د دیندارۍ د وجې نه دا څلور خصلتونه دي په دې کې د یو خصلت د وجې نه د یوې ښځې سره نکاح کیږي نبی علیه السلام خپل امت ته فرمایي فاصبر بذات الدین ځان په دینداره کامیاب کا مال هم پرېږدوه جمال هم پرېږدوه او نسب هم پرېږدوه خو د هغې ښځې سره نکاح وکړه چې هغه دینداره ده په دین باندې پوهیږي نو د داسې ښځې سره نکاح وکړه دارنګه نبی علیه السلام امت ته ترغیب ورکړی چې تزوجل ودود الولودا تاسو د داسې ښځې سره نکاح وکړئ چې هغه مینهناکه ده د خاوند سره محبت ساتي او بچی ډیر راوړي نبی علیه السلام فرمایي فإني مکاسر بكم الأمم زه به د قیامت په ورځ په تاسو باندې فخر کوم په نورو امتونو باندې چې زما امت ډیر دی د ابو داود حدیث دی نبی علیه السلام امت ته دا ترغیب ورکړی خو د ډیر اولاد سره یو شرط تربیت هم ده چې سړی ډیر بچی راوړي دا غو تربیت په هم کوي که تربیت نه شو کولای نو بیا به بچی ډیر نه راوړي ځکه نبی علیه السلام چې فخر کوي په نورو امتونو باندې نو په داسې بیدینو باندې په داسې پوډریانو باندې نبی علیه السلام فخر نه کوي چې زما امت ډیر دی په داسې نیکانو صالحانو باندې نبی اکرم صلی الله علیه وسلم به فخر کوي چې زما امت داسې نیکان بندگان دي په هغو باندې فخر کوي دا اولی حق او د بچی چې کله انسان واده کوي نو د داسې دینداري ښځې سره به واده کوي دې دپاره چې د هغې بچی د هغې تربیت په ښه طریقې سره دغه ښځه هغه وکړي ځکه دغه ښځه اولی مدرسه ده د دغې بچی دپاره د مور غیږه د بچی دپاره اول مدرسه ده پای کې چې څنګه تربیت وشي نو
باقی بنیاد په باغې باندې قائمیږي. دویمه حق د بچی په مور او پلار باندې دا ده چې مور او پلار به د بچی له ښه نوم ږدي، بهترین نوم به ولږدي، دې دپاره چې دا بچی کله غټ شي نو په دغې نوم باندې خوشحاله وي، د مور پلار شکریا ادا کوي چې ښه ده چې مور پلار ماله دا نوم ایښی، هسې نه چې داسې خوشی نوم یې ولا ایښی او چې مور بچی ته بیا وروسته تکلیف وي، خفه وي، په مور پلار باندې اعتراض کوي چې دا ماله څنګه نوم ایښی، د هغې د بدلولو بیا کوشش کوي. نو مور پلار له پکار ده چې د بچی ښه نوم کیږي، ښه نوم ولا اختیار کړي. دریم حق د بچی په مور پلار باندې دا ده چې دا مور پلار د دغې بچی نه عقیقه وکړي په اومه ورځ باندې چې کله د پلار وس کیږي، نو په هغه باندې عقیقه هغه ضروري ده، ځکه حدیث کې راځي کل غلام رهینه بعقیقته، هر یو بچی هر یو غلام دا په خپله عقیقه کې داسې مرتهین وي، ګاڼه وي، داسې بند وي، نو کله چې د هغې نه عقیقه وشي، د هغې نه حیوان حلال شي، نو هغه کلاو شي، تزبه عنه یوم سابعه، په اومه ورځ به د هغې نه حیوان ذبحه کولی شي، ویحلق ویسمى، او په اومه ورځ به د هغې نه سر خرولی شي، او دارنګه هغې له به نوم کېښودلی شي. په اومه ورځ نوم کېښودل داسه ضروري نه دي، که په اوله ورځ وله سړی نوم دي یا په دویمه، نو په دې کې گنجایش شته، خو لیکن عقیقه چې سړی کوي نو دا به په اومه ورځ باندې کوي. امام ترمیزی بیا د نورو علماو نه دا خبره نقل کړله که په اومه ورځ باندې یو حیوان میسر نه شي، فراهم نه شي، نو په څوارلسمه، او که په څوارلسمه یو حیوان برابر نه شي، نو په یوویشتمه باندې عقیقه کولی شي. بیا چې عقیقه سړی کوي نو د الک نه به دوه ګډان یا دوه سرلی دا به الالی کله چې د چا وس کیږي، ځکه لا یکلف الله نفسا الا وسعها، هر یو انسان د خپل وس موافق دا مکلف دی. او د جینۍ نه به یو ګډ هغه لالی، ځکه دی کې حکمت دا ده چې عام عادتن انسان په جینۍ باندې خفه کیږي چې کله د هغه لور پیدا شي، نو شریعت ورته حکم وکړو چې وس ته کیږي نو یو ګډ حلال کړه. که دغې ته حکم کړی وای چې دوه ګډان د جینۍ نه ملال کړه، نو بیا به انسان خفګان لږ سیوا شوی وی. نو دا سنت طریقه ده چې کله د چا وس کیږي نو عقیقه په هغې باندې ضروري ده چې د دغې بچی نه عقیقه وکړي. د الک نه دوه ګډان په اومه ورځ یا په څوارلسمه یا په یوویشتمه، او د جینۍ نه یو ګډ دا به الالی. دغه چرګان مرګان او دغه لوبیاګانې د دې په ځای نه کاپي کیږي. عام چې خلک اومه کوي نن سبا یا مخکې زمانه کې، نو لوبیا بیا پخه کړه یا بیا داسې چرګان خو اومه ده، نو چې کله د انسان وس کیږي نو هغه حیوان الالی، یو ګډ به الالی، غواو میخه به هم نه الالی، ځکه سنت طریقه دا ده چې انسان به ګډ الالی یا به سرلی الالی. غوا او دارنګه میخه د هغې نبی علیه السلام چې د حسن او د حسین نه عقیقه کړله، نو دغه نه هم دغسې ګډان الال کړلی. سنت طریقه دا ده چې د الک نه به دوه ګډان یا سرلی دا به الالولی شي، بل حیوان دا ټیک نه دی، دا خلافي سنت دی، سنت طریقه دغه نه ده. نو دریم هغه د بچی په مور پلار باندې عقیقه کول دي چې پلار به د بچی نه عقیقه کوي. سلورم حق د بچی په پلار باندې چې پلار به په دې بچی باندې نفقه کوي، خرچه به پی کوي، هغې له به کور پراهمی، د هغې چې کوم حوائج دي، کوم ضروریات دي، د هغه لباس دی، د هغه علاج دی، د هغه خوراک دی، دا په پلار باندې ضروری دی، پلار بوله دا کوي. د هغه تعلیم دی، که هغه دینی تعلیم دی او که دنیاوي تعلیم دی، دا دواړه بوله کوي، دا په پلار باندې دا ضروری دی، حد څومره چې د هغې وس کیږي. دارنګه نفقه به کوي په بچی باندې. نبی علیه السلام فرمایي د بخاری حدیث ته، اذا انفق الرجل علی اهله یحتسبها، کله چې سړی په خپل اهل باندې، په خپل ښځه باندې، په خپل بچی باندې خرچه وکي، نفقه وکي، او په دې کې احتساب ګڼي، یعنی د الله نه د اجر امید ساتي، نو په هو له صدقه، دا د هغې دپاره صدقه ده. ګوره په ښځه باندې او په بچی باندې د دغې سړي، په دغې سړي باندې د ښځې او د بچي صدقه، د هغې خرچه، نفقه، دا فرض ده، لازم ده، خو د دغې لزوم او د دغې فرض سره سره الله په دې باندې دې له ثواب هم ورکوي، اجر پې وله هم ورکوي، خو شرط وله دا ده چې دا به اجر امید ساتي د الله نه. بل حق د بچي
په مور او پلار باندې دا ده چې دا مور او پلار به دې بچی ته ښایسته اخلاق ښایي، تربیت پوله کوي، هغې ته به رښتیا ښایي چې رښتیا وایه، په امانت کې خیانت مه کوه، د غټ احترام کوه، د هغې عزت کوه. دارنګې په مانځه باندې به ورته حکم کوي، امر بالمعروف او نهی عن المنکر به ورته کوي. لکه الله رب عزت فرمایي وامر اهلک بالصلاه، خپل اهل ته حکم کوه په مانځه باندې، خپلې ښځې ته چې ښځې دې مون نه کوي، بچی دې مون نه کوي، هغوی ته حکم کوه د ماشوموالي نه ولا تربیت وکړه چې بچی مانځه له لاړ شه، مونځ وکړه، د مانځه ټایم دی. نبی علیه السلام فرمایي مرو اولادکم بالصلاه، کله چې بچی د وو کالو شي و کلنی شي نو تاسو ورته حکم کوئ د مانځه چې بچی مونځ وکړه. او وضربوا علیها وهم ابناء عشرین، کله چې لس کلنی شي لس کالو ته ورسي ماشوم نو چې مونځ یې نه کوو نو مور پلار ته دا حکم دی چې دغه ووهئ، د لسو کالو نه به مخکې ماشوم نه وهي، او داسې وهل به م وله نه ورکوي چې زخمی یې کړي، هغې له تکلیف ورکوي، د ادب وهل به ور ورکوي. په لسو کالو باندې چې کله ماشوم لسو کالو ته ورسي او مونځ نه کوي نو مور او پلار به دا وهي په دې مانځه باندې، چې د وس نه په مانځه باندې عادت شي. وفرقوا بینهم فی المضاجع، او په بسترو کې جدا کوي، بسترې والا کټونه والا جدا کوي، چې کله ماشوم لسو کالو ته ورسي شریعت دا حکم دی چې ماشوم به جدا کولی شي، دوه ماشومان به ډبل یو ځای نه شي سمبلولی په یو کټ کې. نبی علیه السلام فرمایي چې ماشومان کله لسو کالو ته ورسي د مانځه حکم ورته کوئ، که مونځ نه کوو په هغې باندې وهئ، او په بسترو کې جدا کوي، بسترې والا جدا کوي، کټونه والا جدا کوي. دارنګې د هغې تربیت دا به کوي. نبی علیه السلام فرمایي چې کله یو سړی د هغې دوه لوریانې دي یا درې دي، یا روایت کې ورسره یوه هم راغلله چې کله انسان د هغې ښه تربیت وکړي، هغې پرورش وکړي، هغې ته اخلاق وښیي تر دې چې دا واده شي، نو دغه ښځه دا به د انسان دپاره پرده وي د اور نه، الله بیا دا انسان اور ته نه داخلوي، د دغې ښځې د تربیت د وجې نه چې د ماشومې تربیت یې وکړو، اسلامي تربیت یې وله وکړو تر دې چې دا واده شوه، نو د دغې په وجه باندې الله رب العزت انسان د اور نه بچ کوي. خو شرط والا احتساب دی چې انسان به په دې کې د الله نه دا امید ساتي، صحیح تربیت یې والا کړي، نو الله رب العزت د دغې تربیت په وجه باندې دا انسان د اور نه بچ کوي. دارنګې بل حق د بچو په مور و پلار باندې دا ده چې دا مور و پلار به د بچو په منځ کې عدل او انصاف او مساوات کوي، یو له به ترجیح به بل باندې نه ورکوي، که څه شی راوړي بچی له نو ټولو له به راوړي، تحفه کې، په هدیه کې، په محبت کې، دا انسان به دا پلار به دا مور به د بچو په منځ کې مساوات او عدل کوي. داسې به نه کوي چې هلکانو له ترجیح ورکړي په ښځو باندې په جنکو باندې، یا جنکو له ترجیح او غورهوالی ورکړي په هلکانو باندې، داسې به نه کوي، بلکې که جنکۍ دي او که هلکان دي، د دې په منځ کې به عدل او انصاف کوي. کله چې یو پلار هغه په دې خطا کې واقع شي، یو له ترجیح ورکړي پلار راولېږي، مثلا بچی له ترجیح ورکړي لور پرېږدي، یا دوه زامنې دي یو له ترجیح ورکړي بل له نه ورکوي، نو د دې نه ډېر مفاسد هغه جوړېږي، اختلافات پیدا کیږي. نبی علیه السلام ارشاد دی چې اعدلوا بین اولادکم، د اولاد په منځ کې، د بچو په منځ کې عدل کوئ، انصاف کوئ. نعمان بن بشیر فرمایي چې زه پلار بوتلم، ما له یو تحفه راکړه، یوه هدیه راله راکړه، زه بوتلم نبی علیه السلام له، دا نبی علیه السلام یې په دې باندې ګواه کوو چې ته ګواه شه، ما دې نعمان له دا تحفه او دا هدیه ورکړه، ته په دې باندې ګواه شه. نعمان فرمایي چې کله زه پلار نبی علیه السلام خواله بوتلم، او نبی علیه السلام ته وویل چې زه ګواهي ورکوم په دې چې دا شی دا غلام یا دا تحفه ما دې نعمان له ورکړې ده، ته هم په دې باندې ګواه شه. نبی علیه السلام ته فرمایي، نبی علیه السلام دې نعمان دې پلار بشیر ته وویل چې دې ټولو بچو له دا ته هدیه داسې ورکړله، اویل چې نه. نبی علیه السلام ورته وویل چې زه په دې باندې ګواهي نه کوم، دا د ظلم ګواهي ده، تا ظلم کړی د بچو په منځ کې، دې بې انصافي بې عدلي کړله، په دې باندې زه ګواهي نه کوم، په دې باندې وایي بل کس ګواه که، زه په دې باندې ګواهي نه درکوم. دارنګې بل حق د بچو په مور پلار باندې چې دا مور پلار به د بچو دپاره دعاګانې غواړي، دوی ته به خیرې نه کوي. لکه الله رب عزت فرمایي د مؤمنانو په صفت کې چې دا مؤمنان هغه کسان دي، والذین یقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرة اعین، یا الله
مولا تخپلو په بیانونو او تخپلو بچونا قرۃ العیون یخوال دسترګو را نصیب کی یخوال دسترګو هغه دا ده چې کله نیک انسان وی مسلمان وی او خپل خزا په یو نیک کار باندې وویني یا خپل بچی په نیک کار باندې وویني نو دا ډیر خوشحالیږي. دغه د یخوال دسترګو یخوال دغه ده چې الله مولا تخپلو خزو نه او تخپلو بچونا قرۃ العیون اگر او بخا اگر نصیب کا چې خپل بچی مونږ په داسې احوالو باندې نو په داسې حالتونو باندې چې هغه ستا بندگی کوي ستا اطاعت کوي او وجعلنا للمتقین امام و مد متقیانو امام وګرځي چې کوم نیکان کسان دي دا هغوی مقتدا دا هغوی پیشوا ما وګرځي. دارنګه نبی علیہ السلام فرمای لا تدعوا علی انفسکم خپل ځانونو ته خیری م کوي ولا تدعوا علی اولادکم خپلو اولاد خپلو بچو ته خیری م کوي ولا تدعوا علی اموالکم او خپلو مالونو ته خیری م کوي چې الله دا مال لانه واخلي اسې نه چې داسې د هغه وقت سره موافق نشئ چې په هغه کې الله دعاګانې قبلی نو دغه خیری به م قبول شي بیا به په هغې باندې پښیمانه وي. خپل بچی ته خیری کې الله به دله دغه خیری قبول کړي بچی به دې مړ شي یا ورته څه مصیبت ورسي بیا به پې خپې یا خپل مال ته یا خپل ځان ته خیری کې نو شریعت د دې نه منع کړله چې ځان ته م خیری مه کوه خپلو بچو ته م خیری مه کوه او خپلو مالونو ته م خیری مه کوه. دارنګې نبی علیہ السلام فرمایي چې دا زنانه به جهنم ته ډیرې ځي. صحابه وجه ورته پوسل چې دا څه وجه ده نو نبی علیہ السلام وفرمایه چې دا ښځې د خاوندانو ناشکری وي ناشکری کوي او دارنګې خیرې ډیرې کوي د دغې خیرو د وجې نه او د دغې خاوند د ناشکرۍ د وجې نه به دا ښځې جهنم ته ډیرې ځي. نو داسې د خیرو نه ځان ساتل پکار دي هسې نه چې په داسې وخت کې سړی خیرې وکړي چې هغه قبول شي نو بیا به انسان پښیمانه وي خفه به وي. دارنګې بل حق د بچو په مور پلار باندې دا ده چې کله بچی بلوغ ته ورسي بالغ شي هغې له واده پر د واده پروګرام پکار دی چې کله د پلار وس کیږي د هغې سره پیسې وي نو په پلار باندې دا ضروري ده چې د دغې بچی غم دې وکړي که بچی دی او که لور ده. لکه سړی خپل بچی له ښایسته کورنۍ کې کور کوي ښه ښځه وله ګوري نو دارنګې د خپلې لور دپاره به هم داسې ښه خاوند ګوري دا د دغې بچی په تا باندې حق دی. لکه چې خپل زوی له څنګه ښه کور ګوري ښه ښځه وله ګوري نو دارنګې خپلې لور له به هم ښه خاوند ګوري دا د څه شرم خبره نه ده. نو کله چې بچی بلوغ ته ورسي هغې له د واده پروګرام دا په مور پلار باندې حق دی خو کله چې د مور پلار وس کیږي. سعید بن عاص فرمایي اذا علمت ولدي القرآن کله چې زه خپل بچی ته قرآن وښیم اسلامی تربیت ولا وکم قرآن او حدیث ورته وغیم خپل بچی ته وزوجته او هغې له نکاح وکم نو فقد قضیت حقه ما دا بچی حق ادا کو وبقی حقی علیه زما حق په بچی باندې پاتې شو. کله چې زه بچی ته قرآن وښیم صحیح تربیت ولا وکم او بچی له واده وکم نو د بچی حق ما ادا کو او په بچی باندې زما حق هغه باقی پاتې شو. چې کوم د مور پلار حقوق دي په بچی باندې لکه تیره جمعه کې مونږ هغه بیان کړو. دارنګې نبی علیہ السلام فرمایي من ولد له ولد د چا چې یو بچی پیدا شو فلیحسن اسمه هغې له دې ښایسته نوم کی دي مزیدار نوم دي وله کیرې دي دپاره چې دا غټ شي په هغه نوم باندې رضا وي خوشحاله وي او د مور پلار شکریا ادا کوي چې ښه ده چې داسې نوم مزیدار نوم یې را لګیښی دی. دارنګې و ادبه هغې له دې ښایسته ادب ورکړي فاذا بلغ کله چې بلوغ ته ورسي بالغ شي ځوانۍ ته ورسي نو فلیزوجه نکاح دې وله وکړي فان بلغ ولم یزوجه دا بلوغ ته ورسید بالغ شو او مور پلار وله واده ونه کړو نو فاصاب اسما ګنا تې وشوه فانما اسمه علی ابیه په پلار باندې دغه ګنا ده ځکه ستا وس کېدو او دا بچی دې بالغ شوی دی ځوانۍ ته رسېدلی تا وله واده ولې نه کوو. دارنګې لور ده هغه ځوانۍ ته رسېدل او خلق پسې راځي تا ولې نه ده ورکړ نو که دغه لور ستا ګنا وکړي یا دې دغه زوی ګنا وکړي نو ګنا به په تا باندې وي. دا د بچو حقوقو په مور پلار باندې چې په شریعت کې الله او رسول مونږ ته دغه بیان کړل نو د دغه حقوقو خیال ساتل پکار دي. د دې نه وروسته دا
خزی حقوق تی په خاون باندې او دارنګ د خاون حقوق تی په خزه باندې او ان شاء الله په اینده جمعه کې بیان وکړو. الله دې موږ د خپل دین صحیح بصیرت راکړي، الله دې په دې خبرو د عمل کولو توفیق راکړي. اقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.